زما کاوړ په میخکیو باندې چا خرڅ کړلو زما کاوړ په 100 روپیو باندې چا خرڅ کړلو مونږ به یې ورځې لمانځو هغه به تل یادېږي اوس بلې چې په دې هېواد کې لکه غل یادېږي ټول هر څه ښکاري سپین په تورو بدلوي څنګه دا حقیقت زموږ له ذهنه پاکوي څنګه او د تابوتونو کاروبار ختموي څنګه اوس به خټو د سړي ته جوړوي څنګه د پښتنو په سرو چا وایي میخونه وهل د شاه زلمو په سرو چا وایي میخونه وهل پښتون مري روان د وینو په سیلاب چې تر څو پورې ژوندی دغه پنجاب کر خبره هم نه وي په خوب ویده خرڅي او کشمیر مې خپله خاوره نه نه نشته ډېر قدرمنو معزز مشرانو قدرمنو مېلمنو طلاقدار افغان شو دوستانو لاسونه وړاندې درته د جناب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تلپاتې نه هېرېدونکې عظیمه تحفه در وړاندې کوم چې عبارت دی د السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خبره ده چې د کاروان وروسته شعر ویل مطلقاً بې معنا دی او زموږ لپاره ایستانه ښیي چې شعر ووایو خو بیا مننه له دوی نه چې زموږ لپاره دغه وخت ټاکلی او په همدغه وخت کې به څو بنده وایي پتا مې شک نشته پتا مې شک نشته او غم خو نازاد نشته او مجد ای به وخوري د وصال څرک نشته او کشمیر مې خپله خاوره نه نه نشته کشمیر می خپله خاوره نه نه ټک نشته محفل بیخي خاموش دی مړه چک نشته محفل بیخي خاموش دی مړه چک نشته او هیلمن نه دی پښتون لاس کې ټوپک نشته او څوک بنده وایم چې د قیامت په ورځ زری حساب د قیامت په ورځ زری حساب وي چا ګټلی که ګناه وي که ثواب وي ورسره به د جان هر یو سوال ځواب وي که لوستلي چا دوه ټکي د کتاب وي ورسره به د جنګ هر یو سوال ځواب وي که لوستلي چا دوه ټکي د کتاب وي پښتون مري روان د وینو په سیلاب وي چې تر څو پورې ژوندی دغه پنجاب پښتون مري روان د وینو په سیلاب وي چې تر څو پورې ژوندی دغه پنجاب وي چې عمل یې نه وي علم که دریاب وي داسې تېرې داسې ملا څنګه جناب چې عمل یې نه وي علم که دریاب وي داسې تېرې داسې ملا څنګه جناب وي جنګ پرست نه وي محروم له هر عذاب وي موسیقار ښه وي لاسونو کې رباب جنگ پرست نه وي محروم له هر عذاب وي موسیقار ښه وي لاسونو کې رباب وي هیلمنه هغه قدر وي نایاب وي چا شیندلې په مخونو کې تیزاب وي د نظم دوه کړۍ وایم حق به وایي نوراني صاحب زه به حق وایم وزیر صاحب تاسو به یاوئ وایي چې دلته د جنګ د ختمېدو خبره چا ونه کړه دلته د جنګ د ختمېدو خبره چا ونه کړه دلته د امن د راتلو خبره چا ونه کړه ځمکه هم شنه ده له خندانه پاس اسمان خاندي په پښتنو پورې ته وګوره جهان خاندي ځمکه هم شنه ده له خندانه پاس اسمان خاندي په پښتنو پورې ته وګوره جهان خاندي د چا د لاسه مو چې واک لاړو اختیار لاړو د چا د لاسه مو لاستوڼي ته چې مار لاړو د چا د لاسه مو چې مړي هم د سپو خوراک شول د چا د لاسه مو له ژونده چې سینګار لاړو د چا د لاسه مو چې واک لاړو اختیار لاړو د چا د لاسه مو له ژونده چې سینګار لاړو د چا د لاسه مو چې مړي هم د سپو خوراک شول د چا د لاسه مو لستوڼي ته چې مار لاړو په انسانیت باندې ملنډې وایه چا وهلې میندو عزت باندې ملنډې وایه چا وهلې
په انسانیت باندې ملنډې وایه چا وتلې میندو عزت باندې ملنډې وایه چا وتلې څوک چې زما د پښتنو بچو قاتل هم دی څوک چې زموږ ته بدبخت دی لوی لامل هم دی موږ به یې ورځې لمانځو هغه به اتل یادېږي اوس بلې چې په دې هېواد کې لکه غل یادېږي مونږ به یې ورځې لمانځو هغه به اتل یادېږي اوس بلې چې په دې هېواد کې لکه غل یادېږي څوک به خفه په دې حالت له مانه ډېر نه وي امین صاحب څوک به خفه په دې حالت له مانه ډېر نه وي فکر کوم هر چا ته یاد له چا به هېر نه وي څوک به خفه په دې حالت له مانه ډېر نه وي فکر کوم هر چا ته یاد له چا به هېر نه وي د پښتنو په سرو چا وایه مې خونه وهل د شاه زلمو په سرو چا وایه مې خونه وهل زما کاباړ په میخکیو باندې چا خرڅ کړلو زما کاباړ په څو روپیو باندې چا خرڅ کړلو زما کاباړ په میخکیو باندې چا خرڅ کړلو زما کاباړ په څو روپیو باندې چا خرڅ کړل اوس د هېواد آبادولو له ویستله کوي زما کاباړ په ګاونډیو باندې چا خرڅ کړل په پنجپیو باندې چا خرڅ کړل فکر کوم هر چا ته یاد له چا به هېر نه وي څوک به خفه په دې حالت له مانه ډېر نه وي زما کاباړ په میخکیو باندې چا خرڅ کړلو زما کاباړ په څو روپیو باندې چا خرڅ کړلو اوس د هېواد آبادولو له ویستله کوي زما کاباړ په ګاونډیو باندې چا خرڅ کړلو هر څه ښکاري سپین په تورو بدلوي څنګه دا حقیقت زموږ له ذهنه پاکوي څنګه او د تابوتونو کاروبار ختموي څنګه اوس به د خټو نه سړي ته جوړوي څنګه هر څه ښکاره د سپین په تورو بدلوي څنګه او دا حقیقت زموږ له ذهنه پاکوي څنګه او د تابوتونو کاروبار به ختموي څنګه اوس به له خټو نه سړي ته جوړوي څنګه وخت به راځي دا به ضرور زه له ګرېوان نیسم بیا به د مرګ په فرښتو باندې زه ځان نیسم تر څو چې تا ته قبر جوړ نه کړم قرار نه کښېنم زه تر هغې به ځان ته مړې ماما نیسم زما وژل کوي روا ترېنه دلیل غواړم که دلیل نه لري له طیر به ذلیل غواړم زما وژل کوي روا ترېنه دلیل غواړم او که دلیل نه لري له طیره به ذلیل غواړم ملګرو څو بیتونه یادوري کړې وه هغه ورته وایم وخت هم کم دی نور څه نه نورا څه نه خرڅېږي یو تابوت ښه خرڅېږي او د وینې بیه کمه ګرانه اوبه خرڅېږي عسکر خبر هم نه وي په خوب ویده خرڅېږي عسکر خبر هم نه وي په خوب ویده خرڅېږي ستا عجیبه قانون دی ټوله پسته خرڅېږي ستا عجیبه قانون دی ټوله پسته خرڅېږي او د زنده‌آباد مرده‌باد په یو ناره خرڅېږي د زنده‌آباد مرده‌باد په یو ناره خرڅېږي پوه شئ د مینې په نوم دلته څه نه خرڅېږي خوار شئ دا څنګه زندګي کوې ته زهر یادګار صاحب خوار شئ دا څنګه زندګي کوې ته زهر وخوره او د بندګانو بندګي کوې ته زهر وخوره او د انسانیت جنازه وشړه ته نه خبر بچا لګیایې باچایي کوې ته زهر وخوره د انسانیت جنازه وشوله ته نه خبر بچا لګیایې باچایي کوې ته زهر وخوره سړیه هېڅ په کلیواله مینه نه پوهېږي ټوله د تونه بازاري کوې ته زهر وخوره او دا خو ډېر بد دی دا سرونه له تنې پرې کوي ولې د دې پیر موریدي کوې ته زهر وخوره او پلاره دا لور دې په سوره کې لګې ظلم دی دا اوس هم فکرونه پخواني کوې ته زهر وخوره او د هیلمن په راتلو ته ولې خوشحاله نه شوې ورسره اوس هم زبازي کوې ته زهر وخوره